بعضی سنانه داسی وکی اغی ورشی دکاندار تا دکاندار تا چی ورشی مخ خالی کی او چی کل بل سڑه سوداگر راشی زر مخ پڑ کی دا دکاندار سا خاون ده دا دکاندار سا روڑ ده داستا پلار ده چی دا اغی نسطر نکه او بل سڑه راگه اغی نسطر شروع کی دا مخی چی خالی کلی او تا دار شیطانت دا پار خالی کلی او تا شیطانت د پاره ته خالی کلی دی نو دغه خاون چې ښځې زی او پردو سړو سره شاپینګونه کوي دته په حدیث کې توس ویلی شوی دی حدیث ته مسلم احمد کراغلی دی درې قسمه کسان دی ای سب الله نه خبرې کوي نه به ورته وګوري عذاب علیم دی ولا یو پای کې دا دی والدیوس الذی یقر الخبث فی اهله هغه دوس سړی دی چې په خپل کور کې خباست پرېږدي خپل اهل کی خباست پری دی خپل اهل بانی خیرت نہ کئی نو دا تفرید دے چی خپل خزلہ پریہن ورکڑے دے بس آگا بے مہار اوخی تی جوڑا کڑے چی پا کم طرف بانی لارا دائی دا وجن تعلقات اس تا خراب شی ولی دا زنان لار شی نور خلقو سا تعلقات جوڑ کی بیا دا خپل خواہدنا پس چل باندی طلاق خلی خولتیا کئی نا بل اوز ماتی او مسئلہ را دی او کس جنې په نکاح اغستلی د منګ ته سمې ویلي جنې به کېدی شي کور کې ویلي نو ما پس معاشره خاصم خراب شوی ده ګن خاصم جوړ شوی دی هلکانو جنکۍ خو ډېر مخکې لاړ دای کنټرول اوس ګران دی نو ویل هغه جنې خپل خاوند ته دقه چې نکاح ورسره وشوه میسج یې ورته کړی دی چې ته ما په واده کولی نه شي زما د بله لږ څه تعلقات دي سبحان الله لا حول ولا قوت الا بالله دا زمنگ معاشرہ دا زمنگ مسلمان آر پختان دی حیات سادری بالکل گزار لے دے نغر سبب آگئی ہو دا دے حدیث صحیح کر آگئی حدیث تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی جنہیں خضا ہو پا نکانشی اور کولے حتی تستعذانا تردی جنہیں اجازت اختلے شی صحابہ کرام عرض کو وکیف اذنہا دا اجازت پسنگ گئی ولو اذنہا سماتہا دا اجازت دا چپکی دل لی نکلا دا جنې د قشانت ورکلی شي بغیر د اجازت داغې نه بس هغه بیا د طلاق کوشش کی چې خپل خاوند ځان آزاد کی قاضی شریح د باره کې راځي قاضی شریح دی وی ما یو ښځه په نکاح باندې واغستله او زما ښځه چې کوم ده هغه ما ته اوله کې ویل چې زما په خاندان کې زما لپاره ډېر شی سړی و ستا په خاندان کې ستا لپاره ډېر شی ښځې وي خو زما ستا قسمت الله لیکلی و تقدیر کې به زما ستا فیصله شوې وه لہٰذا موږ ژوند وستیرو دلته ما ته خپل اصول بیان کا کوم اصول چې بای زه عمل کوم چې بیا وروسته قاریږي تنه نو قاضی شریح وایي ما ته خپل ټول اصول بیان کړلو چې اصول مې بیان کړلو دغه اصول په وجه باندې وایي 20 سالو شو شل کاله په شل کاله کې زما د خصمې یوه ورځ هم تکرار نه دی راغلی سوا د یو ځل نه هغه هم وایي زما غلطي وه نور زمان